خو لیکن کله چې دی داغه زامن داغه اولاد د چو په جایز طریقه خپل مهنت کولی الله پاک داسې د په اولاد باندې برکت اچولی وو چې بیا د جهاد د پاره کله اعلان وسلو د تعاون او د مدد نو یوازې سل آسان او سل وشان د جهاد د پاره وقف کړل. د برکت مثالونه بشمار په سلف کې په تیر سوي زموږ ستاسو په تاریخ اسلام کې موجود دي. علامه ابن جوزی د عبدالرحمن ابن قاسم نه دا واقعه نقل کړې ده د عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله تعالی. عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله تعالی د اسلام یو بهترین حکمران خلیفه تیر سوی دی. مخکې تر خلافت د ده ډیر لویه سرمایه لوی حیثیت و لوی مالدار و. د ده د مالداری مثال چې روزانه به نوي کپړې اچولې او دا بله ورځ بیا کپړې بیا نه استعمالولې او دا قسمه څخه تاریخ کله چې خلیفه سو د مسلمانانو نو خپل مال ټول د الله د پاره وقف کوي او د مسلمانانو د پاره ځان بالکل د هغو د خدمت د پاره وقف کوي. نو کله چې د مسلمانانو خلیفه سو دی هر څه د الله د پاره پرېښول مال ټول د مسلمانانو د پاره ولګوي بالکل د فقر فاقه زندگی تیروله. خو کله چې وای دی وفات سلو د ده د پاره د اولاد د پاره په ترکه کې میراث کې د هر زوی په حصه کې نونس نونس درهم رالو. خو لیکن د هغه د ده زامنو جایز مهنت وکي الله پاک داسې برکت کې واچولی چې بیا په یو وار باندې سل آسان د اسلام د جهاد د پاره وقف کړل. د دې په مقابله کې هشام ابن عبدالملک یو بل حکمران او بادشاه تیر سوی دی. هغه چې کله وفات سو په ترکه کې میراث کې یو خپل اولاد ته لس لکه درهمه و یوه زوی ته حصه پاتې سو. لیکن علامه ابن جوزی دا واقعه نقل کړې ده چې عبدالرحمن بن قاسم وای د هشام بن عبدالملک اولاد بچان ما ولیدل چې په ښار کې سوال کولی فقر یې کولی. کثرت د مال اصل خبره نه ده چې د تا سره ډیر پیسې سولې ډیر مال دی جمع کړي ته به ډیر په اسرات په سکون باندې په اطمینان باندې زندگی تیروي، بلکې کیدای سي چې الله پاک ستا مال ستا دپاره امتحان وګرځي. قرآن کریم کې الله فرمایي چې ستاسې مالونه ستاسې اولادونه فتنه ده ستاسې دپاره، امتحان دی، ازمایش دی. الله پاک تاسې ابتلا کوي، امتحان کوي په تاسې باندې چې په څه طریقه باندې ژوند تیروي. اصل د مسلمان دپاره سرمایه هغه سرمایه چې الله پاک د ده دپاره برکت کې واچي. برکت چې څومره الله پاک ستا ذریات پیدا کړي دي دومره مال درکې بس دا ستا بس دی. او که زموږ ستاسې دا طریقه وي په خپلو دعاګانو کې په خپلو غوښتنو کې چې یا الله دومره لکونه یا دومره کرونه پیسې راکې مال راکې، نو څه معلومات دي موږ تاسې ته په دې موږ څه خبر یو چې کومه دعا موږ غوښتې ده الله پاک به زموږ مسایل زموږ تکلیفونه زموږ بیماریانې زموږ مشکلات دا به د هغه نه دوه واره زیات کړي، څلور واره به الله زیات کړي. لک روپۍ خو به تا الله پاک در کړي، ستا په حصه کې به راسي، ستا ضرورتونه به د پنځو لک وي. له دې وجې څخه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چې به کله دعا غوښته د خپل ځان دپاره د خپل اولاد دپاره دا الفاظ به و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم: اللهم اجعل رزق آل محمد کفافا. یا الله وګرځی عطا کې راکې ما ته زما و اهل و اولاد ته دومره رزق راکې چې زموږ دپاره کافی. الله پاک علیم دی، خبیر دی، قادر دی پر هر څه باندې چې یا الله څومره زما ذریتونه دي، یا الله څومره زما تکلیفونه دي، څومره مشکلات دي، دومره مال راکې چې زما کافی.
نو الله پاک به زموږ ستاسي مسائل هم مختصر کی او د دنیا د روزي ګټلو کوشش مهنت چدي دابم په مختصره طریقه وي.